Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to another vlog. I'm Aamirsohail. I'm going to ask you a question. نديم صاحب ده او عثمان صاحب ادين عمران وسيم باي وسيم اخي خير تاسو سلام عليكم تيك توك الحمد لله نديم صاحب شكر ده الحمد لله تاسو خير ده دخاني وان چې ما تاسو په ستوري کې ویلو کوم ستوري چې موږ جوړ کړو هغه ما یوټیوب دغه تا ما پر یوټیوب ته یوټیوب ستوري ته ما راغلو دبای کې ما تاسو ته دخاني وانز کیمرامین هم دے ڈائریکٹر هم دے مین دغه ته ناراضی مین کیمری له مخه مخ ناراضی کیمری نشا ته کار کوي او عثمان صاحب چې دا خانی وان چې کوم دی دغه ایڈمن هم دے چینل هم دی جوړ کړی دی او د کم پک دغه چې کوم دی پیج هغه هم دی جوړ کړی هر څه هم دا کوي ایکټر هم پکې دی نو عثمان صاحب تاسو سویل غواړي ډیر مننه سویل صاحب والله بس واستا خوړی چې راځو ډیر زیات خوشاله شو مهرباني ششم دغه و چې ان شاء الله زوبه سوي سه پاله او موږ چې بای لار شو سوي سه سره کینو کپ شپ ولګو ماشا الله تاسو راغلي وای زمو خوړه او بیا موږ تاسو دا ان شاء الله دا به زیرا زو یو بر خوړه زو ان شاء الله زرو او دا شاء الله کوم دا مینه محبت ان شاء الله خوړو ډیر زیات ومن سوي سه ا روټه ټیم دې روټه خرو بس کسان می کینول دې خو بس اور لګیا دې ماشا الله او خبر برابر گرمی تو گرمی کے خوراکوں نے یہ ہموں بکو ہموں پیدار تھا تو دین دین کے روانے ختم ہو گرمی کے خوراک نے کی شکل تو وہ رکھوڑے اور گورے تم کا حال لے او پکے لگے دلے دے پکی کی آواز ڈیر کھنرا دے ہموں بیا مخا خابے خبرے بکو نو دی بہن شو بند والے پکے چار گرمی نا اوٹے خرو بیا برس بیا سین طرف روان شو او کلی کې ډیر زیاده ګرمي ده موسم ډیر زیات ګرم ده په شکل له خوله ټوله ډیر زیاته خوله ده کوڅو کې روان کلی کوسی نو زو سین غاړی ته چکر لګو هلته بیا غپ لګو کسان تلې ګاړی له خوله ده ګاړی چې کم ځای کې ولاړ دی هغه ترالو او دې ځینې زو سین غاړی ته دین سے اب ناس ہے گاڑا سٹارٹ کو گاڑا ہم سٹارٹ کو خبر سور ابل اخوا تا ناس تھا ایو کو بس شاہ تا ناس ہے خوبو نے اوگڑا ہو بس پائی اوگڑا خوبے اوگڑا خوبے اوگڑا خوبا سن گاڑ دے لان دیو کنا اس پتہ مند لگے دا حالات نو کپڑو سرا ور دان گن سن گاڑ دے بھی گپ لگا ولدا گپ شپ پم وہ لگاؤ اور ولاگ بم جوڑ کو راضی ہاں سنگار تک گزری کو گرمی نہ ڈر جاتا اکثر تم نے سنگو لے گرمی تک نا گرمی سے آواز ہے یار گرمی کو
ورا سین بغاړه خودم موسم موسم دلته وګاره ډیر ښه یار زیات برابر هوټل زبردست دی کوله موسم دې ډیر دا موسم ډیر ښه دی موسم خو ماشاالله ډیر گزاره کوي دلته سین غاړه ده کنه هوا چریږي اے ہوا بتاف تو پتہ لگے دی مائک نہ دیر زیتا مزدا بابا مائک پانی اثر کئی دا وانی ہاں او مائک پانی اثر یا شور شور وی راضی نو دلتا کی مونگا اکثر مزگر ہر مزگر ک نہیں نو جو نیم مزگر تم نو مس کی گی مزگر ترا نو دیزی کی ترا ازو بدل دے کی ناسیو 7 بجے نو بعد راضو مونگا تقریبا 7 بجے بان راشو دغل دکینو سدان رامڑو دیر مزو کو یرا ماشاءاللہ دا ٹیم کو گرم دی او اندازې لګی چې کله د مطلب مازیګر موږ نه باد زم چې دا ځکه خو فول وی فول هاوس کوي او بل ځای چې دې ماشاءالله ډیر زیات دا زنه دلته کې خو ګرمي نشته دا زنه دا دا هغه سر نه شروع شوی کنه دا هغه سر نه دا زه ټول ډکی دا هغه سر فول ټول ټول لا موږ هغه تکنا څو وخت کې ها دا هغه سر نه موږ هغه تکنا څو مڑن ماج گھر مل گھر سر فون کہاشی گپ شپ تو لگ بالکل آؤ آؤ مزم ہو کہ انٹرٹینمنٹ وہ مڑا لگتا ماض گھر ٹول دکاندار کسان راضی کسٹمر بالکل ماض گھر خراب ٹول گرمی میں یہ نو میں نہ بات ہوندا سڑا ایک دم دا موسم ہمرا چینج سی ڈیرا دے تو مزہ کی یار پدی ٹائم کے ہوا چلی گی ہاں بالکل انور دے بالکل نہ نورا کا سرا کوئی کم ٹائم کی جم گاڑی تو خطو اگے ٹائم اوڑے رہ جاتا گرمی ہو مائی کے دا ہلی ہو بھائی گرانا دا زبردست ہے یار دل دے چمنگ رال ماشاءاللہ ڈیرا مزہ کی او دل تا کی ویو مسئلہ سی شو دا دا وشان نی نیتا ہاں واہ بالکل ہاں ماشاء اللہ نور ڈیر زبردست ہے دیدی تا ٹانگ وئی دیدی تیدی تا ٹانگ وئی لشی اور 2010 کے سیلاب راغل باہر ہوئے 2010 کے سیلاب راغل ہے دال ہوٹل ہی جوڑ شو دیدی کے ہوٹل ہی جوڑ شو ہوئی ہر سے اوڑو مکمل کمرے کمرے ٹائم تصویر نشتے کا نام ہے کھول ہوئے تو زبردست ہمارا پرسنل لحاظ ہے کہ مونگ ڈیر پختہ پل مل کرو کہ مونگ دیجیے تو آئیو چوٹا کمراٹ کلیوال کمراٹ دیجیے کتنے بے دش ڈیر زبردست زیادہ زندگی کے خراب کر لگو موسم گرم دے حسین کھاڑا ڈیر مزہ کئی حسین بگاڑا باندھی ہو مل گھر ہو زیر ڈیر بول ایمبل لگتا ہو اے وہ گوشت کا لام بھی نہ دم حسین بگاڑا باندھی ڈیر مزہ کئی گھر کے مراد ہو سنگ جم مخت ہوئے
خدا ټایم کې ډیر فون کوي دا ما خام دا ټایم نه حاضر نه بعد ډیر مزه کوي او دیګه لای ویډیو شروع کړل لای ویډیو کوي او بل ورځي هغه اعلان کوي خال خال دې مې سیب سیب خال دې او دې دې ته ټنګ وي او دلته بس ما ځګر مانځه ټیم ده مونږ ما ځانو ټیم ده چا ځانو بھائی دا سین په دې سي دا هاو يخي په دې هاو په دې کې به یو من دل په دې سین په وګه ته دن نه وي بار ته نه روزي هاو اچھا ای ته وګه ته ملګری ته ورسا په دې په نو بار ته نه روزي چې یو من وګه ته دن نه سار شوي صحیح شو اوس چې بل نه کوم دا مخامخ سر ورز نه دستا شو صحیح دا صحیح نو قبول نه چره نو بالکل او چې دیو باندې نه وسه بس بیا بدای ہاں سین ته په منټ ای سار شو په منټ ای سار شو ورسه پښه وا ورسه چیلنج ایکسپٹ اور یالا سنگا ستا چیلنج ایکسپٹ ممی دام بلاو دو خیر دا چیلنج اور وګور چې سړی سکے ته وی گټل نو هغه ویډ پراډ لے تیار او کوي نه گټل ولا دی ور خیر کی چالیس سیکنڈ وہ سوچو رہا وہ تو میں پہنو راج ہوس دو منٹ شاما وہ دے بھائی لو کرے ایکسپریمنٹ کوما جزا انکیڑی لگا سین گاڑ دے اڑے رزیا تے مزے او کڑے ملگر ولم بل ما ونل ما سر مخلاص نہیں زلا اورز تیرا کڑا دی ملگر سر اڑے رزیا تے مزے او کڑے ڈیر جاتا ویڑ اڑے رزیا تے اڑے گی نو بیا با تاسی ہو رہی چڑتا کنا دو نو اجازت ام مونگا اخلو اور دو مونگ بساس نو اجازت اخلو بالکل څنګه سمې چې لړۍ ورځ څنګه خال باندې څنګه ورګېد بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءالله خال تر غلو موږ چې کوم ایکسپیکټیشن او هغه نه زیات چې کوم ته قوت او هغه نه زیات چې کوم دې امیر سویل بھائی چې کوم دې زمګا خاطرداري وکړه او بیا یې راو سوچ کړل نو دا ورځ چې کوم دې ماشاءالله د سې ورځ زم 13 شو زم بچون کو د سې ورځ زم نه 13 شو خپل مزدار او بل یې هم ورځ زم 13 شو نو امیر سویل بھائی ډیر زیات مننه او خاله آباد شي والسلام امیر سویل صاحب سره خو موږ ډېر زبردست وخت تیر کو او زما د پره خو خپه دی وه یو خو مې ګرمي ډېره زیاته شوې وه ومې لامبله او د کم سین لامبل چې دي که نه د 2009 واله بعد چې دي که نه تقریبا د 20 سال کې ما په سین کې نه وو لامبلي او یو زبردست ایکسپیرینس وو لکه وښو د سکول د وختو یاداشت وو بېرته ملا تازه کړه امیر سویل صاحب ډېر شکر گزار یو موږ له وخت راکو زموږ ډېر خدمت وکړو نو ډېر ډېره مننه امیر سویل صاحب یار خبر ہے درجی پہ زندگی کے ڈیر فرق رہ جی نہ لٹکے میں سویل سے بے پکی نہ فرق رہ جی بول بتا جی املا سو جی صحیح خبر ہاں نو اجازت نه اخلو ورځ ډیره مزه وکړه څنګه چې دوم ویلا سینګاړي تر اغلو ډیر خوند وکړو موږ راځو ما خام تر راځو د دې ټیم کې ډیر مزه وکړه نو موږ روان بلاک پر راکې اجازت السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله پامه